السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمري ستاسو په خدمت کې یو وار بیا حاضر یم د نوي کلاس سره. د مایکروسافټ نن موږ ته د 10م کلاس دی. پرون موږ ته پر ډیټا ټیب باندې غایدلی و. نن موږ ته ریویو ټیب له راځو. په ریویو ټیب کې چې دی دغه موږ ته مخکې د دې درمخه موږ ته په مایکروسافټ ورډ کې په ډیټیل باندې ویلو چې موږ ته په دې کې سپیلینګ مسټیک کوم شی کوم ځای کې سپیلینګ مسټیک دی هغه ځای به موږ ته ګرځي د دې ځای څخه یعنی بل ته سټول لږ ساعت کې دپاره اوس اکسل چې دی اکسل کې چې ته کوم شی ولیکې هغه د هغه رنګه راځي. اوس ګوره لیوو ما دې ځای څخه ولیکله دا ګرده زه یو شی ختم کړم ریجکټ آل کلوز ښه. په دې کې اوس ګوره ما د دې ځای څخه لږ ساعت کې دپاره دغه ولیکئ چې لیوو سوري ښه. ګوره موږ ته که چیرې په دې ځای کې هر توري ولیکو هغه د ایکسپټ وي. اوس ګوره که زه چیرې راسم په دې کې زه ولیکم دیس په ډبل آی باندې ولیکم یا دیز په ډبل ای باندې هر توري چې ما درلې ولیکي. دلته خو په مایکروسافټ ورډ په دې کې دا فرق وي. په مایکروسافټ ورډ کې به د انډرلاین سو ریډ انډرلاین سو د دې مطلب دا و چې د هغه کې توري کې غلطي ده. په مایکروسافټ ایکسل کې دا شی دی تا ته نه درښیي. د خپلې غلطۍ د ایستلو دپاره به ته راځې سپیلینګ الله به په دې کې ریویو ټیب کې په سپیلینګ باندې به کلیک کړې. دی تا ته وایي ته غواړې چې په دې کې کنټینیو وکړې چې مثال د ستا په کوم ورک بک دی یا په شیټ کې دی په دې کې غلطیان راباسي. زه ورته یس پر یس باندې وکړه د سپیلینګ مسټیک از یعنی د سپیلینګ چیک از کمپلیټ فور د انټایر شیټ په دې ځای کې یعنی مکمله شو. ما ته آپشن نه کړه چې په دې ځای کې اوس که زه راسم د دې ځای څخه اوکې کړم هم ما ته آپشن وجه چې شته یو منټ. اوس دا ګوره په دې کې مې دغه پر دې باندې کار کړی دلته مې دا ځای کې موجود دی په دا شیټ کې موجود دی. زه راسم په سپیلینګ باندې راسم دی په سپیلینګ باندې کوم وخت راسي دی تا ته مختلف ترشي وایي. ګوره دی وایي چې په دې کې اول شی غلطي دا ده هغه په دغه توري کې د ګریډ او اف څه چمپه کوي. که چیرې زه وایم چې دا غلطي خو مثال ګوره دا خو ما خپل به ذات خود په خپله کړې دا غلطي نه ده ځکه چې زه به ودې ته وایم چې ایکسپټولی هم سم ایګنورولی هم سم اور سات سات ایګنور آل. او زه بیا دا ورکولی سم چې ایګنور وانس معنا چې یو واره صرف په دې ځای کې میشرو دغه توري دي دغه رنګه ولیکل چې زه به ایګنور وانس کړم. که زه ورته همدا هر ځای دغه رنګه راغلی دی ایګنور آل که پر هر ځای کې چې دلته یعنې راغلی دغه رنګه د ایګنور آل که پر دې ځای باندې وایي تا ته وایي چې دغه چیکینګ موږ مکمله کړي اوس مخته ځي. په دې کې دی وایي اسلامیات چې دی دا مثال دلته نسته ستا سره په انګلیش په ډکشنري کې څه چم وکړم ایګنور یې کړم ایګنور هر ځای چې لیکلی آل یې کړم که زه همدا توري په ډکشنري کې واچو. زه چې کوم وخت ای ټو ډکشنري کلیک کړم په دې مطلب دا دی چې دا توري بل واره دی بیا په غلطي کې نه راوړي یعنې په چې کوم وخت سپیلینګ چکی دی په دا کې غلطي کې نه راوړي. ای ټو ډکشنري باندې کې زه کلیک کړم بیا دی دغه بعد وایي دغه چې دی پاسینګ دی دا دغه توري دا تا لیکلی دی دلته موجوده دی په ډکشنري ناټ ان ډکشنري په ډکشنري کې نسته دا تا دا توري لیکي دا توري لیکي دا توري لیکي دا توري لیکي. بهرحال ما پاسینګ لیکي ځکه چې زه به پر پاسینګ باندې راسم دلته به ورته وایم چې دا چینج کړه. که چیرې دا پاسینګ ما هر ځای لیکلی دی یا یو خبره ده دلته ګوره دولت دی دی وایي دا کم توري دا توري ته څه چمپه کوي. خو بهرحال زه به په ایډ ډکشنري کوم. که چیرې زما دا توري زه وایم چې یا دغه چې دی په دغه توري باندې تقسیم کړه بیا به زه یعنې بدل کړه زه به د دې ځای سره راسم چینج آل یعنې چې چیرې دولت لیکلی و هغه به په دا توري باندې بدل شي. اوټو کریکټ یعنې په خپله اټومیټیک باندې توري دقیق دا اپشن ما آن کوي په دې وجه باندې چې اکثر اوقات ورور د اردو د پښتو چې کوم نومونه دي دا نومونه موږ دلته لیکو په انګلیش ډکشنري کې نه وي ځکه چې دا بیا که ته اټو کریکټ باندې کلیک کړي بیا دی ته به دولت خان لیکې دی به دا توري ولیکل شي. د هغه سره سره موږ کلوز اور سات لاس انډو لاس یعنې چې اوس موږ کوم چینجز کړي دي دا شاته که آپشن لی راسه بیا په آپشن کې مزید دی تا سیټینګ له بیا په سیټینګ باندې کار مور لري. ښه
دغه بعد راځو موږ ته سر ریسرچ باندې کته کلیک کې په ریسرچ کې هم دغه شی درکې اوس ګوره دولت خان دی دا چیرې دی لیکلی دی په دا ځای کې د میت دی د میت توري اوس یو خبره ده ما خوښ کړي دلته میت له ما راوستي میت توري زه په دا ځای کې ولیکم میت اوس د میت توري کې دی تا ته د دې یعنې تجرس چې دی هغه درکوي تا ته اوس ګوره دا د میتمیټیکل استعمالي د دې یعنې سره سره چې کوم ورډز دي خلک میتمیټکس دی کالکولیشن دی دا ګرد تا ته د دې ځای څخه هغه توري درکوي چې کوم د دې سره سی وي ترانسلیشن په دې ځای کې کولی شې که چیرې ستا سره موجود وي د انټرنیټ موجود وي ته انټرنیټ اون که د دې ترانسلیشن ته کولی شې دا که صرف یو توري یا لس توري دا ته کولی شې دغه سره سره د ترانسلیشن دا ګوره دلته په ترانسلیشن کې دا شی دی چې د انګلیش توري دی په کومه ژبه کې ده که چیرې ستا سره ژبې اردو هر څه انسټال وي په انټرنیټ اونلی بیا دی تا ته ګردې ژبې درکوي ته پر هغه ځای باندې پښتو اردو سلیکټ کړه دا د انګلیش توري به په پښتو کې درته واړي دغه بعد سره سره موږ له راځو د دې سره کانټ فایند دی یعنې د دې نور اوس دا ګوره د دې نور ریفرنسز دا شیان چې دي په دې باندې دی دا چې کوم وخت اون سي یعنې انټرنیټ کې اون بیا به دا کار شروع کړي دغه سره سره زموږ سره که تجرس باندې راسو هغه هم دغه اپشن دی لکه دغه اپشن چې دی هغه دلته اون کې دلته راځي دا دواړه په ریسرچ باندې که اون کې دی په اندازه باندې راځي دغه بعد زموږ سره د ترانسلیټ اپشن دی ترانسلیټ اپشن چې دی زموږ سره لینګویج ترانسلیټ اپشن دی پر دا باندې کلیک کړه د ترانسلیشن کوي د چیز ښه دی د میت ښه دی که چیرې ستا سره اوس ګوره دلته فی الحاله د فرانسیسي ژبه کې د میت ډیفینیشن درښولی دی که چیرې داسې وي ستا سره نورې ژبې انسټال وي یا انټرنیټ اونې دی بیا په هغو ژبو کې ستا ترانسلیشن درته کوي دغه بعد نیو کمنټ دی نیو کمنټ څنګه کار کوي که چیرې موږ دغه کمنټ دی لږ ساتکې دپاره دغه تورې دی و دغه خانه ده و دا خانې ته یا دا خانه ده یا زه یو خبره د دولت خان و خانې ته یو کمنټ کوم زه به راسم نیو کمنټ باندې به کلیک کوم و دی دلته کوچنی باکس راکړي وایي ته خپل و دې ته کمنټ ورکړه زه و دې ته کمنټ کوم چې دولت خان دولت خان کمپیوټر ټیچر دغه رنګه موږ هر ځای ته چې ته کوم ځای اوس کوم وخت زه کمنټ ورکړم دی دلته کوچنی ریډ لاسې ته چې کوم وخت دا خانې له راسې پر دا ریډ باندې ودرېږه دی د کمنټ اپشن چې دی هغه درته اون کړي دغه رنګه چې دی زه هر یوه ته جلا جلا کمنټ کولی شم هر څه چې زما د خپلې مرضي غه دی چې ته کوم دغه ورکوې هغه ته ورکولی شم دغه رنګه زه یو څو کمنټ زه اون کولی شم چې this is the lowest marks ټیک دی موږ دا کوم کمنټ کړي دي زه دلته ولاړم په دا ځای کې ولاړم زه راسم زه هم نیکسټ کمنټ ایډیټ کمنټ زه په دې ځای کې کمنټ ایډیټینګ کولی شم بل ته ایډیټ کولی شم بل شی دی که زه نیکسټ کمنټ له راسم زه د دې ځای څخه نیکسټ کمنټ له تللی شم اوس دا کمنټ دی د دې ځای څخه زه راسم نیکسټ کمنټ شاته تللی شم که کمنټ ډیلیټېدل غواړې ته راسې پر هغه ځای کې باندې ډیلیټ کمنټ ودی به کمنټ ډیلیټ شي دغه بعده که چیرې موږ ته کچيري previous دا خو ډیلیټ دي دا بعد زموږ سره شو آل کمنټس که زه شو لینکس چې دی هغه کوم وخت که زه اوس دې ځای کې ته ګوره زموږ سره که چیرې لینکس موجود وي زه لینکس د دې ځای څخه شو کولی شم اوس اور آف کولی شم که چیرې شو یعنې لینکس مو کړي دغه سره سره شو آل کمنټس زه ووایم د دې ځای څخه دا کوم کمنټونه چې دا ګرده شو کوي دغه بعد زه د دې ځای څخه چې کوم خانه کې ولاړم هغه کمنټ چې دی هغه هایډولی هم سم د دې ځای څخه شو هاید کمنټ د دې ځای څخه ته کولی شي چې دا کمنټ یې هاید کړي شو شي دغه بعد زموږ سره د پروټیکټ شیټ دی پروټیکټ شیټ موږ په فایل منیو کې په پروټیکشن کې په پروټیکټ شیټ باندې موږ په ډیټیل باندې ویلی یو چې هلته کتلی سي پروټیکټ ورک بک باندې هم موږ کار کړی شیر ورک بک هغه اپشن دی که چیرې زه دغه خپل دغه چې دی دا شیرول غواړم د خپل دغه سره په دې کې
موږ ته ګوره یو دا شی دی شیر بک هغه وخت موږ ته ورک بک هغه وخت موږ ته استعمالولی سو که چیرې ستا په کمپیوټر کې د یوه یوزر څخه زیات یوزرز موجود دي. مثال کې طور پر دغه کمپیوټر زه م استعمالوم، زما یو بل انټیوالی م استعمالوي، بل م استعمالوي، یو کمپنۍ ده، نو بیا ته شیر ورک بک دا ستا چې په کوم یوزر کې دا کار کړی دی دلته که ستا سره د کمپیوټر اوس فلحاله یو یوزر دی، دوه درې د هر ځای چې ولو د دې ځایګي څخه الاو آل یوزر باندې چې ته کلیک کړې بیا د دې ځایګي څخه مثال الاو چینجز بای مور دلته هغه یوزر ګرد او کېکه دې دغه کوی چې که ریموو یوزر یې کړی دا کوم یوزر ته نه وري لکه هغه یوزر ریموو کړه بیا دی په دې کې کار نسي کولی. دغه بعد زموږ سره پروټیکټ شیر ورک بک یو وار یې پروټیکټوم او دغه شیر کوم. دا بیا هغه آپشن دی که چیرې زه غواړم شیر وید ټریک چینجز یعنې دا خو شیر که لیکن چینجز به ټریک چینجز به اونی کار به څه چم کوي هغه بیا داسې آپشن دی که چیرې دا اوس تا شیر کړی دی بل یو رالی په دې کې کار کوي ته رالی ستا یوزر تا وکاتی د هغه به ګرده تا ته درشو سي چې کم کار په دې ورک بک کې سوی دی. دغه سره بل چې دی زموږ سره د ټریک چینجز اوس ګوره ټریک پروټیکټ سول. دغه بعد زموږ سره هایلایټ چینجز دی. هایلایټ چینجز دغه آپشن دی که چیرې زه راسم دا اوکې کم د دې ځایګي څخه زه پر دا باندې راسم هر خط چې بیا زه په دې کې ولیکم په دې کې ګوره داسې کوچنی ډاټ یعنې د خانه نشان زله بدل کړي. اوس دا ګوره دا ګرده دې ته وایي ټریک چینجز. اوس یو سړی رالی ما دا خلک کار کې کړی دي زه رالم په دې کې دا خپل چې کوم چینجز دي دا خو ما ته رامعلوم دي. اوس زه غواړم چې په دې کې کوم چینجز ما خوښ دي چې هغه ویلا کمه او کم چې دی هغه بند کم د دې ځایګي څخه ته پر دا باندې کلیک کړه. اوس ګوره ناټ ایوری ون ریویو د دې ځایګي څخه دا دواړه باندې څوک چې دی هر چا چې کړی دی او سات ویر په کومه خانه کې دا کوم خانې ته شاید هغه ځایګي څخه ته وردغه کولی سې اوکې که اوس دی تا ته وایي چې په دا خانه کې بي زیاته سوې ده څه په وکړم اکسپټ کړم زه ورته هم وایي اکسپټ کړه. دی په دا خانه کې کار سوی دی بلینک د فلحاله څه په وکړم زه ورته هم ریجکټ کړه. دی په دا خانه کې کار سوی دی څه په وکړم زه ورته هم اکسپټ کړم. دغه رنګه ریجکټ اکسپټ کې راځي او که زه اکسپټ آل وم ګرده چینجز راځي که زه ریجکټ آل وم ګرده چینجز به ریموو سي. زه اکسپټ آل وم په دې کې ګوره دغه شین نشانونه د شان ګرده جن ختم سو. دا د زموږ سره ریویو ټیب انشاءالله العزیز سبا به پر ریویو ټیب باندې ګایږ نو بیا به موږ د مایکروسافټ اکسل پروګرام ختم سي نوی پروګرام به خدای کړو شروع کوو. دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان.